السلام علیکم سٹوڈنٹ وعلیکم السلام سر تاسو څنګه یې مونږ خو الحمدلله سر دا اکیوټ کوریزا یا کامن کولډ د څه ته وایي اکیوټ کوریزا یا کامن کولډ دا نزلي زکام ته ویل شي د دې ډیفینیشن څه داسې غونکې دی چې یوزولی اے فیبرایل یعنی بغیر د تبې نه سنیزنگ تروشی وی ہیڈیک سر خوگی گی اینڈ رائنوریا وی او پوزا را بیگی گی دا دا دی ڈیفینیشن دی سر دا دی کازیٹی او آرگینیزم کم یو دی دا دی کازیٹی او آرگینیزم انفلوینزا وائرس یا رائنو وائرس دی اوکے سر نو بیا دا دی سائن سیمٹمز وی مونگ تا بسنگا پتہ لگی چې دا کامن کولډ دی د دې ساين سیمټم دا وی چې پوزه ختنیږي شان کې سنیزنګ تروشي وي او نیزل ډیسچارج د پوزې نه اوبه شان را بیږي مایلډ کپ هلکا ټوخی وي وسره ستړی والی وي بدن کې سر خوږیږي بعض اوقات پکې مارای اوم پخه شي او مارای اوچا اوچا کیږي تب وسره کله وي یا نه وي او دا نیزل میوکوزا چې کومه ده نو دا بالکل ریډنډ شوی وي یعنی د پوزې دا سر چې دی نو دا ریډنډ وي نو سر د دې دپاره بیا د لیبارټري انویسټیګیشنس ټیسټونه وغیره دا وي د کامن کولډ یا د اکیوټ کوریزا دپاره څه سپیسیفیک ټیسټ نشته دې ته ټریټمنټ د هیسټري په بنیاد ورکیږي یعنی مریض خپله وایي چې زما پوزه را بیږي سر مې خوږیږي بدن کې مې ستړی والی دی دې ته ټریټمنټ د دې په بیس ورکیږي اوکے سر نو د دې بیا ټریټمنټ څه دی د دې ټریټمنټ دا دی چې مریض ته به وایي آرام به کوي دویم نمبر انټي الرجیک کې به پیریټان سیټرایزین یا لوراټیډین د دې ډرګز نه یو ډرګز ورکای او په انلجیسک انټی پایریټک کې به پیناډال شو بروفین شو کیمیک وغیرہ د دې نه یو ډرګز ورکای او په انټی کپ کې به کچری وچ ټوخی او خو بیا به پالکوډین ورکای او کچری پروډکټ یو کپ او بیا به هایډرلین سیرپ ورکای او دې سره به انټی بایوټکس کې د پینیسیلین د کلاس نه اگمنټین ورکای او کچری بعض اوقات سا بندې دا پوزه کې څه مسله وه په پوزه سا نه شو اغستې نو د هغې دپاره نیزل سپری وي زاینوسین یا راینوسون په نوم باندې راځي دا به ورکوي اوکے سر تھینک یو ډیره مننه شکریا زما نوم زهر خان دی زه فرا میډیکل سټوډنټ یم که تاسو په دې لږه شان ویډیو نن سوچ وکړی په دې کې مونږ د کامن کولډ یا د اکیوټ کوریزا متعلق ډیفینیشن سلیکشن ساين سیمټمز او د هغې ټریټمنټ ورکړی دي سو پلیز کیپ دیس پوائنٹ ان یور مائنډز اباؤٹ کامن کولډ یا اکیوټ کوریزا